د خوست ولایت د مرکز اړوند په بیلابیلو برخو کې د ښاروالۍ له لوري د کوڅو ویالو سړک جوړونې او نورو بیلابیلو برخو کې پروژې پیل شوې د دغه پروژو له ډلې د ځینو کارونه بشپړ شوي او په ځینو یې اوس هم کار روان دی چې سلګونه کسانو ته پکې د کار زمینه برابر شوې ده. خپله هڅه کړې چې موږ بدیانې مؤسسې ارجذب کو تر څو چې موږ خوست لپاره کار وکړي. هغې د جملې نه اول قدم کې موږ د یوې نفس مؤسسې سره همکارۍ نتیجه دغه ده چې الحمدلله موږ مخکې 18 پروژې وې، اوس 18 پروژې په ځای تقریبا 9 پروژې شوې او دوی موږ سره دا وعده کړې چې انشاءالله دا پروژې موږ سلو ته رسوو. نو په دې کې الحمدلله خلکو ته سهولت پوهېږي چې تر څو دغه هغه شړې کوڅې چې بدبویه کې وي هغه کنکریټي جوړ شي. بلخوا بیا د خوست ولایت اوسیدونکي خوښ دي چې د سیمې سړکونه او لارې ورته جوړیږي چې له دې سره به د هغو ستونزو مخنیوی وشي چې دوی په تیر کې ورسره مخ وو او له ښاروالۍ او نورو مؤسساتو غواړي چې ورته پروژې دي نورې هم په کار واچول شي تر څو خلکو ته پکې د کار زمینه هم برابر شي. الحمدلله دغه پروژې نه میږ خلک ډېر خوشحال دي. د الله پاک می شکر ادا کوي چې دغه پروژې کور پیل کړی دی. ګڼ شمېر ځوانانو ته د کار زمینه مساعده شوي دي او مخکې خدای شته دغه سړک ډېر ګاډ واډ و، خلکو ته تګ راتګ رفت آمد ډېر مشکل پیدا کړه، خاص کار مریضونو ته او وړې ماشومانو ته چې مکتب ته به دی تګ راتګ کو. میږ الحمدلله دومره خوښ یي که دا پروژه پیسې چې وړم تر کړي دومره خوشحال یي دومره ورته ویلي دا خو لا مې د خاطر ورته اصل چې موږ دا خوشحال یي. همه به ګاډی چلوله لاس یې په مو 15 ورځې کې نه وخوستې 15 ورځې کې مو لاس یې په نه وخوستې دغه پروژې ته دغه سیند ته میږ ډېر ویالي میږ یې چې خدای پاک نړۍ پروژې دغه سرو شي و نرم دا سرو شي دا کاروبار چالان شي. دا سړک وبه چې مرون به وشو شګرا به وشو مثال وبه به خلک ته به ستونزه و چې تا اگر تا به کړ زنانه خو بعد مدرسې ته مکتب ته به خلک تلل کنه ډېر تکلیف سره مخامخ وي او برون به چې وشو دا لختي به وبه یو طرف ته نه وته. اوس داسې د سړک چې کله جوړیږي جوړ به شي دا لختي یعنی تاسو خپل وینه شاهد دی چې مثال لختي شروع کیږي کور به خلوص شي او به لوړ شي سړک به غشي ستونزه به کم شي. موږ د سړک نه ډیره مننه کوي چې موږ ته د کور وکي او ډیره ستونزه سره موږ مخامخ وي. یاد دی وی چې د خوست ښاروالۍ له لوري 3 ورځې وړاندې خوست ښار کې د جادو د روښانولو لپاره د لایټونو د نصبولو پروژه ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه چې موټر چلونکو لپاره د شپې لخوا تګ راتګ کې اسانتیا رامنځته کړه.